وحضرت عيسى عليه الصلاة والسلام يزال بار قوته وبلارك ولا مخلة إبليس ولا غير إبليس شيطان ولا مخلة ولا نقضي يو لاسكي قبين راغستني أو قبل لاسكي إيري راغستني إبليس سنة بيو لاسكي سرسني قبين دي قبل لاسكي سرسني إيري دي إيري وعيسى عليه الصلاة والسلام مرتقر مائل وإبا الله دشمن بياجر تروالي ودا قد لاسونا كده لستي سدي الله دشمن بياني سوى إرادي دي لدي إبليس ورطا أولو وإيه عيسى دا قبين چهيك على دا قبين دا إبا آغي چاة پسي آغستي رجسو غيبت كي سكي غيبت كي دا قبين دا قد شون دوما كما دا غير دا غيبت دير خون رابري دي دا غيبت يوم مرض دي كو خيال خوكرة پا دي جسو قادر إبا آغو رأسي تين نپاس كي جي نيبا دوكان تا اجري تا سرق تا نيبا زهر دا ميسو قول جزا سرقيني و دا چاپا سر باني باسو كي داس خلق كو جي كنه خده چه دا چا سرقيني دا چاپا سر بغير حمستي نيبلي سوي وي دا غبين مدين رانست دا جسو غيبت كي جمري شون دور تومو كم چه خون والا را پريدي خون والا را پريدي اول كي حديث مبارك كنازي نبي عليه الصلاة والسلام فرمي وي غيبت چه كنا الغيبة أشد من الزنا لدى زنانا بدترين قنانا غيبت دا زنانا سرا بدترين قنانا استاس بوات چه غيبت دا زنانا سنگ بدترين قنانا دا غير مقصد دا چه لئو سورينا زناو شي زنا کنا دا اخبیمانه وي کنوی اخبیمانه وي خام خاص سو باسي اي چه پزرو کی سنا سو ایمانه دا چانا بدکارو شي دا انسان سو باسي ضرور تو بو باسي دا اخبیمانه چه دا لانا سو شو چه پزرو کی زرا برا ایمانه چه ایمان پا کنی خوبی آتی سکای نو کئی دا او غیبت چه کئی دا دینا سو توبرو باسي زکا دا چاہتا گناه نخکاری نو هنگ دا گناه کبیره دا دے بڑے گناہ کے مفتلا ہے دبل سپکاوے کوی کوی پزر کی دارا عظیم میں چیز گناہ کبیرہ کے مفتلا ہے ماں ادھے وجہ دے حدیث مبارک اور طویلی شیئے جو گناہ غیبت دا زنا رہا تا گناہ دا زنا رہا بگی سالے توبہ باسی غیبت تا بگر سکو باسی نو توبہ اوبر کی با غیبت کی بس سکائی چیز چاہ دی غیبت کرنے دے کنا دا غیبت بم معافی گواری دا غیبت پا دربار کی بم توبہ باسی خوچ دا چاہ دی غیبت کرنے دے اگر تا رومو چاہ رکھو گرستا مدیر پتی بیان کرنے خو معافی رہا تا کھو کھو اگر معاف نکلے اللہ دینا معاف کرنے یادو ساتا ابلیس وی دا گبین می دیل اغسط دا شہدو دا می دیل اغسط دا شہدو غیبت کن چی با دی شون دو ورطو مگم آو خاص کرزام دا دی خوز دا شون دی خود دا دای گبین نارو خالی کی گی دا زکی دا اول کبل کار نی غیبتو خوچی دو تنی ازای کی کی پدره مبانی بیران رستی خوز خوز برخ کری مو کسی کنو دی رزان ساتا پکار دی وی خوب دی رو باندی سکی وی دایری دا یتیم پسر باندی چوما چا پسر باندی اچوما دا یتیم پسر باندی اچوما چی خلق تینا نفرت کئی دائری دا یتیم پسر باندی زکا اچوما چی خلق تینا سی شروع کی نفرت شروع کی حالانکہ حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی وی چکل یتیم جاری دا اللہ عرش پڑکی دوش چکل یتیم پا جراشی دا اللہ عرش پڑکی دوشی او اللہ تبارک و تعالی فرشتو توی ایسا ما فرشتو لار شای پا دی معشوم چا ظلمو کو چیز آقا پلیر ما پا خورو کی فت کرے دی پا دی معنی چا ظلمو کو چیز چا پلیر ما پا خورو کی فت کرے دی پا دی پی کس بانی چا ظلمو کو نا پا یتیمانا رو بانی سفا کار دی رحم پکار دے رحم پکار دے حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اوئی چاچی دزان سر یتیم پا خوراک کی شریک کو کنا اللہ تبارک و تعالی در انسان دا پار جنت واجب کو اللہ تبارک و تعالی دا پار سو واجب کو جنت واجب کو چاچی یتیم زان سر پا خوراک کی شریک کو چلو روپے خورائی یا خو ځان له دسترخان له څوک راولئ داسې غریب او یتیم دسترخان له نشي راوسته که نه کور له ونه څلیږه کور له ونه لیږه یوه ورځ علي رضی الله تعالی عنه په ژړا شو ژړلي چا ته نه تپوس وکړو چې شیرې خدا ولې ژاړې په څه باندې په ژړا یې وی اووه ورځې وشي ما له مېلمه نه ده راغلې اووه ورځې وشي ما د مېلمه سره ډوډۍ نه ده خوړلې یرېږم په دې باندې هسې چې زه الله تبارک وتعالی د خپل نظر نه ورتاو کړم کو زوګو چرته الله ورته وکړي خپل نظر نه نه ما چې مو ورځي وشي ما نه مل مر نه زګه جارم په دې خبر باندې نو سار له چرته دومره سو ګوره ښا
بیا ورله کور ته لګي غریبانانو یتیمانانو باندې سکوي رحم کوي.